دا زمونږ د دوکان په کې راوړه خدا او نشه په خار له خیره دا زور څه شو
Yeah.
Ada tengah mahal tu tak ada ni.
Thank you.
زمین اندر کی جمع او دان دا کہ پاس کی نکیم تکی ایک خلوب دا دا کی دا اور دروانا لرا کالا جناتی جنت نتا کرا سنا تجری کی بیگنی تکیا لامی دمون دا ویلا یا